نن چې نور ډوب شي نو دې سره به آخري عشرې داخلي شي، آخرنی لس شپې، او دا په ټول کال کې غوره شپې به اوس راځي انشاءالله. نو مقابله به شروع کیږي د نیکانو خلکو په منځ کې. نن چې نور ډوب شو نو دا هغه شپې دي چې دا په کال کې صرف یو پیر راځي، نو د هغې دپاره مقابله به شروع کیږي د نیکانو خلکو په منځ کې. سبحان الله، پرون خوشحالیانې چې روژه را روانه ده، او نن چې دی نو روژه موږ له تنبیه راکړه و څو ورځې بعد زمه سامان تړمه، او چې څو ورځې بعد به دا قیمتي میلمه زموږ نه ځي. او دا الله سبحانه وتعالی مهرباني ده، الله ته پته چې انسانان کمزوري چې دوی کیدی شي په دې باقي شل ورځو کې کوتاهي کړي، نو د لس ورځو له بیړې اوچتي ورکړي چې زه خیر ته په دې کې بندګي وکړي، نو د لسو د شل ورځو هغه کوتاهي به څه شي هغه به پوره شي. دا لس کمې شپې چې را روانې دي دا هغه شپې دي چې عائشه رضی الله عنها په حدیث کې وایي، وكان النبي صلى الله عليه وسلم يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره. رسول صلى الله عليه وسلم بدي أخرني لسو شبوكي آغا كوشش كو جاغب بني نور ورزو كي نكو في حديث كي رجيس سبحان الله حديث تقول كي فإذا كان العشر كانت يبدأ لشبي رالي شمر وشد المئزر. رسول صلى الله عليه وسلم با زن وطلو داملا بيدي بندقي تبيا وطلو الله سبحانه وتعالى. او دا لس شپې به رسول صلی الله علیه وسلم بالکل نه اوده کېدو، ویښ به و او خپل کور والا به یې هم راپاسولي او عبادت ته به ملا تړلې وه. بعض علما دا مطلب بیانوي وشد المعزر، یعنې د ښځو نه به لرې و، بیا به د ښځو ته نه نږدې کېدو، بلکې صرف به عبادت کې مصروف. دا لس شپې چې را روانې دي په دې کې خصوصي نصیحت زموږ تا ته دا دی چې ټوله شپه به بندګۍ کې تېره وه. ټوله شپه د دې شپو دا به بندګۍ کې تېره وه، په تلاوت کې، په تاجد کې، په استغفار کې، په عبادت کې، پلتو کار پلتو ګرځېده، په خوبونو کې دامه تېره وه. خوب ټول کال پروت دی او دا اوس یو څو کېدی شي بیا رانشي، کېدی چې دا شپې بیا په موږ باندې رانشي. نو خیر دی، دې ورځو کې به لږ سخته تېره کړي، په دې شپه کې به لږ سخته تېره کړي. په دې لسو شپو کې لیلة القدر الله سبحانه وتعالی په قرآن کې سوي، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر. أي بغمبرة هذا سبتنا چه سر شبه قدر دا شبه چه ده زر ومياشتنا غورد خير من ألف شهر، أو ده زر ومياشتنا بشان دنه ده غينا غورد. فده يوش بكي جتا عبادتو كو لكتا چه دري اتيا كالا أو سلور ميشت عبادتو كو دري اتيا كالا أو سلور ميشت عبادت. سبحان الله، او دا بدي لسو رزو كي دير رزيني لست. رسول الله صلى الله عليه وسلم سوي ويلتمسوها في العشر الأواخر في الوتر، بدي آخري لسو كي لطوي و بدي آخري لسو كم بكم يو كي بطاق شبو كي لطوي. دالله دي مهرباني تغور، يعني بدي كي ولا طوي بدي كي ودا استميلاوش ندا طول شبي با بندگي كي تير كي لس شبي دي كنا بدي كي بلي لسو قدر تاتا لازم نشب كي، لازم بنشب كي چې ټولې ته په بندګۍ کې وایې. کېدی شي په یوویشتمه وي، نو کېدی شي په درویشتمه وي، کېدی شي پنځویشتمه وي، کېدی شي نن دا شپه چې ده سبحان الله لیلة القدر شپه وي، کېدی شي ویشتمه وي، کېدی شي یو کم دیرشمه وي. نو په دې انتظار به نه کېنئ چې موږ پلانې شپې له بندګۍ کوو. پلانې نه، ټولې دا څومره شپې چې ټول به بندګۍ کوي د رب العالمین، او لازم به ستا په نصیب راځي. او سلفو به دا خبره کوله، الله وي موږ ته دا شپه په دې لسو شپو کې ښوولې ده چې په دې کې ده. کدا شپه الله ویلې وي چې په دې ټول کال کې یو شپه داسې ده نو موږ به درې سوه شپېته شپې چې د دې دپاره تېرې کړې. خو چې موږ ته دا شپه میلاو شوې وي، هغه وایي چې موږ به ټول کال د دې دپاره تېر کړی وي، او موږ لس شپې چې دي هغه نه شو تېرولی. نو دا لس شپې چې دي برکتي شپې دي، د عبادتونو شپې دي، د جنت د ګټلو شپې دي، دشان د اعتکاف شپې دي. اعتکاف پکې وکړي، کوم ملګرو ته چې موقع ده هغو دې اعتکاف وکړي. زاریان م چې خلکو ته اعتکاف داسې معمولي عبادت کاري، حالانکه رسول صلم چې کله م مدینې ته راغلی دی نو اعتکاف یې نه دی پرېښوی. هر کال به هغه لس ورځې اعتکاف کوو، په کوم کال چې وفات کېدو نو څو ورځې اعتکاف یې کړو، شل ورځې اعتکاف یې کړو. دا اوس د صحیح مقابلې وخت راغی،
کته سو خیال کړی کړی چې لاسونو او د اوخانو مقابله نو په دې اخري وخت کې خزور ورګي کړی چې د اوخان او د اسونو د پټو وینې کم باندې چې به فیصله کیږي چې څوک به ګټي څوک به بیلی او هغه خزور ورګي. او سبحان الله منګه د جمعه په ورځو کې ډېر ډک وسې شو رورو پسې د کور کم سره یا ساتي کم سره چې په بندګۍ کې رورو کمېدو پوه شي د دې بندګۍ کې څه چل دی او کم سره چې په بندګۍ کې برخته نو پوه شي چې د بندګۍ کې اخلاص ته الله ته قبلې اوس د اخرې وخت یا به نه ورځي پاتې او یا لس ورځې دي خو دومره مونږ ته د الله دې میلمو چې څه سامان تیارومه نور روانېدو والی وه. خلک چې د میلمه رخصتي کې دروازې پورې وسره ځي که نه ځي که نه ځي ورسره چې کوم ځي کچه خلک یې هغو د میلمه ته وایي زه صحیح ده زه ته ځه درانه خلک د میلمه سره کوم ځي ته راوځي یې دروازې پورې راشي رخصتي کې ګاډي ته وخېځي اوس د الله سبحانه وتعالی د دې میلمه رخصتي به دی چې مونږ به په دې اخري لسو ورځو کې سم کوشش وکړو. دا لسو ورځې زما تاسو نصیحت دی جوماتونو کې تېرې کړي دا لسو ورځې بازارونه پرېږدئ لږ دله سورځي د موبایل پرې دی والله العظیم دی موبایل چې څومره تبعی کړي دوره بل شي نه دا کړي و کدا موبایل نه وي موږ په جمعات کې وي کدا موبایل نه وي د دې په ځای به موږ بلایس کې قران وي کدا موبایل نه وي د دې په ځای به موږ ذکر کوله کدا موبایل نه وي موږ د ګناہوں نه بچو خو مسله د څه د لاسره ټوله ها نزمات او سنسیت دله سورځي له موبایل بنشي که بن بنشي فیسبوک باندې دی شي لس ورځې لس ورځې لس ورځې لس ورځې بند کړي حالانکه په کار خدا وه چې روزي شروع شي تا دا موبایل بند کړی وی یو تورو تیرو ته یې دننه اچولی په کار دي څه وه چې ای جواله ای موبایله دا اوس شپه د قرآن ده دا اوس ورځ د قرآن ده او دا اوس میاشت د قرآن ده نو ستا ورځې لاړې نو اوس دومره وکوي چې خیر دی د لس شپې د لس ورځې لږ ګزاره وکړي زه خیر دی فیسبوک سے فیسبو اگر شے نہیں کچھ تا خودی کو خبر ہو گی اور دی اور زنا پیدا اخلی جمعہ چنو کی کہ نہیں ذکر اسکار شروع کی تو قران تلاوت شروع کی زمون گا سلف چو کم دین مشران دا غو نه نقل لجو دی اخرنی شپو کی بغول منڈا پ یو یو شپو کی قران ختم کرے چکی چدا دا موسم دی سیو او تو پتہ دی بیا کرے کرش د قران دا ختم په دې ورځو کې انسان په یو ورځ کې کولای شي په دوه کې کولای شي ځکه چې د موسم پورې خبره په دې شپو کې د قران تلاوت ډېر ضروري کم سه کم کم سه کم چې په موږ کې د ټولو نه کمزورې کسي چې هغه یو پر قران ختم کړي په موږ کې چې ټولو نه کمزورې ګوري یره تکړه خبره نه کو کم چې تکړه دي راشه د مؤمنانو حال وینه هغه چې